وې مرشه داسې مرشه چې دنیا در پسې وچاړي. انا لله و انا الیه راجعون. د لوی افغانستان شهید، د لر وبر افغان وطن شهید عثمان کاکړ سے په شهادت ورسېد. افغانان ورونو، ما پرون ډېر زیات عبدالله مکوري صاحب پسې جوړلي، ورنه ټول ورځ په جړا تېرا کړې او ویډیو بمتا ما کتلې. خو نن زه ډېر ډاډیم، نن ما کې ډېر زیات جوړت، حالانکه زما زړه جاړي دینم چې زمونږ لر وبر افغانان پښتانه جاړي. خو انشاءالله انشاءالله د عثمان کاکړ صاحب شهادت به انقلاب جوړه انشاءالله. مونږ دې د رجت سنگ اولاد ته ویو، دې دهشتګر پنجابي ریاست ته ویو چې مونږ عثمان کاکړ صاحب شهادت همداسې نه پرېږدو. مونږ د بابړی شهیدان زمونږ یاد دي، زمونږ صمد خان شهید یاد دي، زمونږ ډاکټر صاحب نجیب الله شهید یاد دي، زمونږ ارمانولی شهید یاد دي، زمونږ عارف افغان شهید یاد دي، زمونږ طاهر داوود شهید یاد دي. یاد وساته، دا ټول په ریکارډ کې دي. د دې یو بدله به همدته انشاءالله مونږ نه پرېږدو. افغانان ورونو، نور انقلاب ردی دي، نور د بدلون ردی دي، ځکه چې دغه د رجت سنگ اولاد د بجلیګر مولانا صاحب خبره وي سپین لاړ او تورې راته پرېښوده، دا د هغې نسل دی. د دې دپاره د یو قومي اتحاد، د لر او بر، د ملي یووالي ضرورت دی، د ملي تړون ضرورت دی، د یو پاسون ضرورت دی. که مونږ چېرته د بابړې په واقعه کې مونږ دغه شان یو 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 دغه کړی ملي قیام کړی وي، نن به دا واقع نه وي راغلی. که مونږ د طاهر داول په شهادت باندې ملي قیام کړی وي، نن به دا حد نه راتلی. خو بهرحال د عثمان لالا شهادت چې دی، دا د لر و بر او د افغانستان اتل، د لوی افغانستان شهید دی. انشاءالله دا د یاد ساتي پنجابیا چې د احمد شاه بابا لښکرې تیرېدو والی دي. انشاءالله تا ته به مونږ هغه منډه درکوو چې انشاءالله چې ته به انشاءالله خپل بچیانو ته هم دا تاریخ بیا وی چې ما پښتنو سره دومره زیاتی کړی و او بیا پښتانه راغله او ما سره څه وکړه. دا ورځې ډېرې کمې ستا پاتې دي. خو مونږ افغانانو پښتنو ته دا ویو چې یوازې په دې نه کېږي چې لر او بر یو افغان، لر او بر یو افغان به یو ملي قیام په کار دی، د دې دهشتګر د دې ترورست ریاست په خلاف. او دغې ښکاره عثمان لالا ویلي وو چې زما شهیدۍ که ما د منځه وړي، نو دا دهشتګر ریاست به وړي. دغه ویډیو هم پرته ده. نو عثمان لا، الله تعالی دې تا ته جنتونه درکړي. ته مننۍ، ته زموږ په زړونو کې ژوند دی، او ته هغه اتل قهرمان یې چې تا ستا تقریرونه به هلته کېده، مونږ به دلته تشویقېدو. تا نه مونږ ډېرې زده کړې کړې وې. الله دې جنتونه نصیب کړه، د جنتونو سردار شي. او انشاءالله انشاءالله افغانانو دا وخت راغلی چې د دې دهشتګر ریاست په خلاف باندې مونږ ټول ودرېږو، نه پرېږدي. والله چې دا باجوا د کابل په تخم کېنې که بیا هم تاسې یو پرېږدي، عزتونه یې رانه واخیسته، ځوانان یې راته شهیدان کړل، مشران یې راته شهیدان کړل. نو باید چې مونږ ملي قیام باندې فکر وکړو، سوچ وکړو او یو مضبوط کار وکړو چې دا د رجت سنگ اولاد دا خپل پلار او نیکونو ته ورسو چې زمونږ په دې خاوره باندې قبضه کړې ده. دا ویډیو مو ګورید عثمان الله الله دې راته. تو مجھے اشارے مل رہے ہیں، مجھے پیغامات مل رہے ہیں، میں اس فلور پہ جو ہیں وہ یہ ریکارڈ پہ لانا چاہتا ہوں. مجھے کچھ ہوا، میرے بچوں کو کچھ ہوا، میرے خاندان کو کچھ ہوا، کوئی پرواہ نہیں میری کاٹ میں، مگر اس کی ذمہ داری جو ہے انٹیلیجنس ادارے گم کھاتے میں نہ ہو بس سے. اور نہ مجھے اپنی زندگی کا فکر ہے، نہ اپنے بچوں کا فکر ہے، نہ اپنی ذات کا فکر ہے، مگر ریکارڈ پہ لانا چاہتا ہوں.